زه د مردان د ټول ولس شکر ادا کوم او د الله تعالی له لوی فضل او چې موږ له کامیابی راکړل د مردان د میر الیکشن ډیر زیات ګران الیکشن پدې و چې صوبایي حکومت ډیر لوی مداخلت کړو د مردان تقریبا درې سنټران د پی ټی آی درې څلور ایم این اے ګان چې کوم جوړ شیټونو سره هغې علاوه تقریبا لس د هغې ایم پی ایز دلته بیا وفاقي وزیر علی محمد او عاطف او مشواڼي وغیره روغ په دې نه پس وکړله چې ورته پته ولګېده چې مردان کې د عوامي سپارټۍ پوزیشن ډېر مضبوط دی د مردان د ترقۍ او د خوشحالۍ لپاره یې په منځ کې روغه نه وه خو د دې لپاره روغه کړه چې الیکشن د عوامي سپارټۍ نه وګټي خو د الله فضل و چې موږ هغه الیکشن وګټو زه په دې باندې د مردان د خلکو ډېره زیاته شکریا ادا کوم او ډېره مننه کوم چې د مردان خلکو د پی ټی آی هغه ټولې وعدې مسترد کړې چې کوم هغې د ولس سره د الیکشن لپاره کولې د نوکرو اډونه وانغستل او اوټې عوامي سپارټۍ ته ورکړو خو زه نن د مردان ولس ته دا وایم چې کوم اعلانات یې ده کړي دي اوس دغه دي نه پوره کړي نو په کار ده چې د کور مخې ته لاړ شي درنې ولا کور مخې ته وکړي یو یو ایم پی اے او د یو یو وزیر چې وعدې یې ډېرې کړي وي او موږ به دا روډونه جوړو او موږ به دا علاقې ته ګیس راولو او موږ به ټرانسفارمر ورکوو موږ به د بجلی ستنې ورکوو موږ به نوکرۍ ورکوو نو په کار ده چا چا وعدې کړي دي اوس یې نه پوره کوي نو د هغې د کور مخې ته دغه شانتې درنې وشي زه یو ځل بیا د مردان د عوامو ډېره زیاته شکریا ادا کوم ډېره مننه او د مردان ولس زما جانان مهرباني